بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه بزنس انټيليجنس کورس ډپارټمنټ اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي ان انفارمیشن ټیکنالوژي ګورنمنت اف خیبر پختونخوا په تعاون سره سٹارټ کړی و. په هغه کې مونږه په تیر کلاس کې که تاسو خیال وکړئ مونږه ایکسپلین کړی و ډیر په ډیټیل سره په پریویس کلاس کې چې فلیټ فایل شي دی مونږ سره د فلیټ فایل ایگزامپلز او د سره انالیټیکل ډیټابیس دا مونږ ایکسپلین کړی و. اوس مونږه XML او JSON فایل دا از ا ډیټا سورس ایکسپلین کوو. نو نارملی چې کومې مونږ سره XML دی، XML مطلب د ایکسټینسیبل مارک اپ لینګویج، دا ایبریویشن دی د ایکسټینسیبل مارک اپ لینګویج. که اوس دغه مونږ ایکسپلینیشن وکړو نو مونږ ویلی شو چې XML is a markup language used to store and transport structured data. مونږ سره د structured data د سٹور کېدو او د ترانسپورټ کېدو په نیټورک باندې دغه دپاره چې استعمالیږي XML دا یو مارک اپ لینګویج دی، دا استعمالیږي. بیا مونږ ویلی شو چې ډیټا ان XML store using custom user defined tags. مختلف قسم user defined tags دي، دا هغه custom user defined tag په هیلپ سره مونږ شی کو ډیټا سٹور کوو په XML کې. بیا که مونږ فردر د دغه په ډیټیل کې لاړ شو نو مونږ ویلی شو چې XML follow a tree based hierarchical structure parent child nodes base د مونږ سره ډیټا سٹور کوي. بیا که مونږ فردر د دغه ایکسپلینیشن وکړو نو مونږ ویلی شو چې XML is a self descriptive. دغه څه مطلب دی چې self descriptive مطلب چې each tags describe the data content. مطلب دغه کې مختلف قسم tags وي، په هغه tags کې هر یو tag مونږ سره describe کوي چې کوم قسم content د ډیټا په دغه tag کې دي. دغه نه علاوه مونږ ویلی شو چې دا سپورټ کوي مونږ سره attributes and element to represent complex data. مونږ سره د کمپلیکس ډیټا د ریپرزنټیشن دپاره په دغه کې د ایلیمنټ او د ایټریبیوټ پراپرټي شته، دا مونږ سره دا سپورټ کوي. بیا مونږ ویلی شو که مونږ یې فردر ایکسپلین کو چې XML مونږ سره یو پلیټفارم انډیپینډنټ، دا مونږ سره یو لینګویج نیوټرل پلیټفارم دی د ډیټا سټوریج او د ترانسپورټیشن دپاره. دغه نه بعد بیا مونږ ویلی شو چې مونږ سره چې کله مونږ وغواړو چې انټرپرایز سیسټم او مختلف قسم چې کومې مونږ سره لیجیسی اپلیکیشن دي په دغه کې مونږ چې وکړو د ډیټا ترانسفارمیشن وکړو یا سټوریج وکړو نو وایډلی د انټرپرایز چې کوم سیسټم دی د مونږ سره چې استعمالوي دا مونږ سره XML چې کوم ډیټا سورس دی دا مونږ سره استعمالوي. خو بیا مونږ سره چې کومه XML دی په دغه کې مونږ سره د سکیما ویلیډیشن په DTD باندې کیږي یا په XSD باندې کیږي. دا مونږ سره یو سکیما ویلیډیشن دی په XML کې او دا سپورټ په XML کې شته دی. دغه نه علاوه مونږ سره ویب بیس چې کوم سرویسز دي هغه مونږ سره مونږ هغه ته یو سوپ بیس ویب سرویسز دا مونږ سره کامنلی چې شی استعمالوي دا مونږ سره XML استعمالوي. او مونږ سره XML دا سویټیبل دی د ډاکومنټ سنټریک چې کومه ډیټا وي لکه ریپورټ شولو یا کنفیګریشن شولو دغه دپاره مونږ چې استعمالولی شو XML استعمالولی شو. دغه نه علاوه XML فایل چې کوم دی دا هیومن ریډیبل دی خو سایز یې مونږ سره دغه شوي دا وربوس سایز کې مونږ سره رادرومي. بیا پارس کېدل XML دا مونږ سره ریکوایرډ وي DOM یا SAX پارسر. دا مونږ سره دوه قسمه پارسر دي چې یو مونږ ته DOM باندې مونږ که تاسو کې چا XML کې لږ ډېر کار کړی نو وخت به دا خبره کلیري چې DOM څه شي ته یي SAX څه شي ته یي. دا مونږ سره پارسر دي د XML پارسنګ دپاره مونږ سره DOM یا SAX پارسر دا ریکوایرډ دي. دغه نه علاوه مونږ ویلی شو چې کله مونږ وغواړو چې په ډیټا کې سټرونګ انټیګریټي راولو یا سټرکچر کنټرول راولو نو د سټرونګ ډیټا انټیګریټي او سټرکچر کنټرول دپاره مونږ XML استعمالولی شو. مونږ سره کنفیګریشن فایل RSS فیډ چې کوم مونږ سره وي یا ډیټا ایکسچینج وي دا مونږ سره کامن یوز دي د چې شي د XML. دغه نه بعد مونږ سره JSON دی. نو JSON اصل کې ایبریویټډ فارم دی جاواسکرپټ آبجیکټ نوټیشن. نو مونږ سره JSON از ا ډیټا سورس که مونږ وکړو نو JSON دی مونږ سره یو لایټ ویټ ډیټا انټرچینج فارمیټ دی. دا یو فارمیټ دی چې په دغه کې د سټرکچر ډیټا هیرارکل یا ریډیبل فارمیټ کې کامنلی مونږ سره په یو انټرچینج فارمیټ کې دا چې شی کیږي په لو ویټ کې دا فارمیټ یوز کیږي.
اوس په چې کوم یې موږ سره جیسن دی په دغه کې موږ سره د کی او د ویلیو په پیر کې موږ سره ډیټا سٹور کیږي. د دغه اگزامپل به زه تاسو له ورکم د جیسن والا چې کوم یې موږ سره جاوا سرور جاوا سکرپټ آبجیکټ نوټیشن دی موږ سره چې کله موږ مونګو ډي بي ډیټابیس کریټ کوو چې کوم یې موږ سره نو اس کیو ایل بیس ډیټابیس دی نو هغه کې موږ سره چې شی وي اوندا ډیټا وي موږ سره سیو کیږي په جیسن کې او مطلب مونږ چې انټر کوو په جیسن کې او په بیک گراوند کې دا په بیسن فارمیټ کې په باینری جاوا سرور جاوا سکرپټ آبجیکټ نوټیشن کې د مونږ سره سیو کیږي مطلب چې جیسن مونږ سره بیسن فارمیټ کې مخ کیږي یا په جیسن کې چې یا کوم جاوا سرور جاوا سکرپټ آبجیکټ نوټیشن دی په دغه کې مونږ سره د ایرې او د نیسټډ آبجیکټ سپورټ هم شته دی دا مونږ سره لیس وربوز دی او دا مونږ سره ډیر کمپیکټ دی د چې شي نه د ایکس ام ایل نه خو بیا موږ سره چې کوم جیسن دی دا موږ سره ایزیلی ریډیبل دی او ایزیلی رایټیبل دی چې ته هیومن ته موږ سره پارسینګ چې کله موږ وغواړو نو پارسینګ په دغه کې ډیر فاست کیږي مطلب موږ سره ډیټا جنریشن دا فاست ته په چې کې په جیسن کې جیسن موږ سره ډیر وایډلی یوز کیږي په ریسټفول ای پی آی کې موږ سره مختلف قسم ای پی آی دي چې په کې موږ سره د ریسټفول ای پی آی په کې موږ سره چې استعماليږي جیسن فایل استعماليږي دا موږ سره لینګویج انډیپندنت دی او آلموست آل پروګرامینګ لینګویج کې دا موږ سره سپورټ ته د جیسن شته دی جیسن دا موږ سره آیډیل دی د چې شي د لپاره د ویب اپلیکیشن د لپاره او د موبایل اپلیکیشن د لپاره خبل هغه دا چې په دغه کې موږ سره د کمنټس لپاره چې شي دی سپورټ نشته مطلب دا چې په جیسن فایل کې د کمنټ سپورټ نشته او څه لپاره څه وجه نه نشته ځکه چې دا موږ سره د ډیټا کلیننس د امپروو کېدو لپاره پکې دا فیچر ایډ شوی دی چې د کمنټس فیچر پکې نشته دی خو بیا جیسن کې موږ سره بلټین سکیما نشته دی کلم چې موږ وغواړو د جیسن سکیما نو موږ مطلب دا چې دا فلیکسیبل سکیما لري جیسن دا نه علاوه دا موږ سره افیشنت دی د چې شي لپاره د ډیټا ترانسفورمیشن لپاره په انټرنیټ باندې موږ سره جیسن چې کوم بیسټ یوز دی دا نو اس کیو ایل دی او په نو اس کیو ایل چې کوم ډیټابیس دی نو موږ به اگزامپل د مونګو ډي بي ورکو مختلف چې کوم کامن یوزز دي یا یوز کیسز دي نو ای پی آی ریسپانسز ویب سرویس او دغه نه علاوه چې کوم موږ سره ریل ټایم ډیټا ترانسمیشن دی په دغه کې موږ سره چې استعماليږي په دغه کې موږ سره جیسن استعماليږي نو موږ کدل ته زه تاسو لا یو فاست انداز کې زه دغه غیر کم ډیټیل ورکم نو موږ ویلې شو یو کویک سمری د چې شي د لپاره د ایکس ام ایل او د جیسن کومږي سټرکچر پوینټ اف ویو سره وکړو نو ایکس ام ایل موږ سره ټیګ بیس د دلته تاسو کته شو دلته مختلف قسم ټیګز دي تاسو دلته ما فایل اډ کړی دی موږ سره مختلف ټیګز دي په هر ټیګ کې موږ سره ډیټا ده او که زه جیسن وکسم نو جیسن موږ سره د کیو د ویلیو په بیس باندې دا ډیټا موږ سره سٹور کوي که سایز وکسم نو د دغه سایز موږ سره زیات وي اس کمپیر ټو د جیسن د فایل نه د جیسن چې کوم سایز دی دا سمال وي که بیا زه د ایکس ام ایل سپیډ وکسم نو دا سلوور دی د چې شي په نسبت باندې د جیسن په نسبت باندې که بیا زه یوزج وکسم نو د موږ سره په ساب کې استعماليږي او په سیستم لیجیسی کې استعماليږي او که زه چې کومې موږ سره د جیسن وکسم نو جیسن موږ سره په ریسټ ای پی آی کې استعماليږي او په ویب اپلیکیشن کې استعماليږي نو هوپفولي چې د جیسن او د ایکس ام ایل فایل په منځ کې چې کوم دا بیسیک ډیفرنس دی دا به تاسو ته کلیر شوی نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې وکړو